ولایتونو ته د ټاکنیزو توکو د لیږد امنیت په اړه د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د چارواکو له اندېښنې وروسته د زابل چارواکي وایي چې د راتلونکو ټاکنو او د ټاکنیزو توکو د خوندیتوب په اړه زابل کې پراخ پوځي عملیات پلان کړي. د زابل والي رحمت الله یارمل وایي چې په دې اړه زابل ته تازه دمي ځواکونه هم رسېدلي او ژر به پوځي عملیات را پیل کړي. او په ځینو نورو مرکزونو کې چې څنګه وکولی شو د ټاکنو او د رایو کوونکو امنیت په ښه ډول سره ونیولی شو. پر دې باندې مکمل بحث وکړي. د ټاکنو تر وخته پورې به موږ ډېر ځانګړي عملیاتونه ولرو په جریان کې چې موږ کمکي ځواکونه ترلاسه کړي دي. د زابل والي همدارا زیاتوي چې امنیتي ځواکونه اوس هم د دې ولایت په شارجوی، شمالزو، دای چوپان او اټغر ولسوالۍ کې په عملیاتو بوخت دي چې تر دې مهاله د وسلوالو طالبانو سیمه ییز قمندانان او د هغوی ګڼ مهم کسان پکښې له منځه وړل شوي دي. په تېرو څو شپو ورځو کې زموږ امنیتي او دفاعي مسؤلینو قمندان صاحب لوا، رئیس عبدالملک، قمندان صاحب امنیې، دوی بارکوري او مشري سره ځینې ځانګړي عملیات ترسره شول. په شارجوی کې، همدارنګه په شمالزو کې، په اټغر کې او دای چوپان کې د دښمن مسؤلینو ته یا د دښمن هغه رهبرۍ ته ډېره پروژوبله ورسېده. د زابل والي په داسې حال کې د ټاکنو د امنیت خوندیتوب لپاره د عملیاتو د پیلېدو خبره کوي چې ټاکل سوې د میزان په میاشت کې ولسمشریزې ټاکنې ترسره سي. د امنیتي اندېښنو سره سره افغان دولت وایي چې ټاکنې به په ټول هیواد کې ترسره کیږي.